د دیرپاین د الیمست کلی تاج محمد چې کله وفات شو نو په ښځه او بچو یو قیامت تیر شو. اووه کاله وړاندې دیاړي مزدوري کوونکی تاج محمد چې ورته د زړه رنځ هم و په هارټ اټیک وپات شوی و. د ده وروسته د ده کونډه او درې بچي موز، اعزاز او سوني د حالاتو په رحم کرم پاتې شول. د دوی مور په یو سکول کې پرایویټ د صفایي کار وکړي، د کومې په بدل کې چې دوی ته 3000 روپۍ میاشت میلاویږي. دیاړي به یې کوله، کور ته به یې راوړه، خپلو بچو سره به کېناستو. بار ته چرته نه یوتی، په ژوند کې چرته بار موږ نه دي لیدلي. د یو ښځو دپاره دا ډېره ګرانه ده چې هم د نارینه کار کوي هم د زنانه کار کوي. موږ بار ژوند ما نه و لیدلی چې بار ژوند څنګه وي. ډېره زیاته ګرانه په کور کې چې کومې ښځې ناستې موږ هغو ته خفه کېږو. کوم ښځو چې خاوندان وي په کور کې نارینه ګټو والی وي نو هغو ته خفه کېږو. دا ډېره زیاته ګرانه ده چې زه بار ته وځم او زه په 4000 روپۍ باندې زه وځم او زه مزدوري کوم او زه بیا کور ته راځم او د هغې نه پس زه بیا ځم بل چا له کار له. پلار که هر څومره بېکاره وي خو ولې د بچو بنیادي ضرورتونه پوره کوي او د نورو محتاجو نه خپل بچي بچ ساتي. دا واړه ماشومان چې په دې یخ یخنۍ کې نه په تن سمې کپړې لري او نه پیزار، خو ولې بیا هم مور یې ورته د دروغو د لاسې ورکوي چې ګرمې کپړې او پیزار به درته واخلم. خو متل دی چې اوخ په پیسه دی او پیسه نه وي نو په څه به یې واخلي. په مخه باندې وړو ته خفه کېږي، د بار وړو داسې جامې اغوستي، د بار وړو داسې بنینونه اغوستي. بېګا راته دغه یو جړل وي په پلان کو داسې څادر په سر کړی، داسې څادر په سر کړی، زه به واهلم تاسو له به زه واهلم څادرې. دړکی څوک مې ورسره دړکی عمر دغه د مزدوره او دغه نه د سبق عمر دی. په دې لږ عمر کې په دې کم عمر کې ما دومره څه ولیدل، ډېرې مجبوریانې ډېرې سختې مې ولیدې. بس تېره وي د الله له طرفه ده، بس څه ووایو. امی وای وسره سره پیسې نشته، اختر له به درله واهلم. زه به خپل مور به ډېر ښه زړه نه تنګوم، کله ضرورتونه کافي ما پېښي زه به به هغې به ته به وایم. د امید رڼا هر وخت په خپل چاپېرچل کې د داسې مستحقو دپاره هلې ځلې کوي. په دې اقله ولی خان او د دوی ملګري وایي چونکې د هغوی کور والا چې دا نو هغه د بچو د خېټې د ساتنې دپاره په پردو کورونو کې جارو وهي، جامې مینځي، زګونه جارو کوي او هر قسمه کارونه کوي د دې بچو دپاره. نو زه خو په ډېر افسوس سره او په ډېر دغه سره مونږ مخکې تاسو ته هم اپیل کړی دی او بیا هم یو ځل د دې یتیمانانو دپاره دا اپیل کوم چې بایي څوک زما د آواز اوري، ما اینه او ما ګوري او دا ماشومان اینه. نو د الله د رضا دپاره د دوی سره دونه امداد وکړي چې ستاسو نه وس کېدی شي، ځکه چې دا جمع دی د ماشومان د بیزار تاسو اینه، د دوی د جامې تاسو اینه، د دوی د زګې تاسو اینه. او د دوی چونکه دا عجزه د بے وسۍ د وجې د کرایې په کور کې ناست و، کرایې نشو برداشت کولی. د دې منت دي د میاشتې آمدن چې دی نو هغه 2500 روپۍ دی. 2500 روپۍ خو نن سبا د ماشومانو ایس نه کېږي د کور خرچه پسې. نو دوی رور دلته کې خپل کور ته راوستې ده او دلته کې ځان سره کېنول ده. نو هغه خو په خپل هم دیاړي مار دی، دیاړي کوي خو دیاړي خو کله یو کله نهي او د هغه هم خپله کوړمه ده. نو لحاظه زه هغه کسان ته کوم چې په بهر ملک کې دي، په دې ملک کې دننه دي، په دې علاقه کې دي، په هر ځای کې سعودي عرب کې دي، په دوبۍ کې دي، په امریکا کې دي، هر ځای چې دي او زمونږ د آواز اوري، زمونږ د دې بچو سره، زمونږ د دې خور سره چې څومره امداد کولی شي د الله د رضا لپاره نو ډېر به ښه وي. خو مونږ وایي چېرې تاسو زمونږ سره دومره په کلاو زړه باندې امداد وکړئ چېرې مونږ دې ماشومانو له یو دوه کمرو زګۍ الله وکړي او مونږ یې ورله واخلو، بیا ورته جوړ هم کړو. چې څنګه تاسو مخکې مونږ سره امداد کړی دی او مونږ د خلکو له لکه چاله زګونه جوړ کړي دي او چاله مځمکې اغستې دي الحمدلله. نو لکه داسې د دوی دپاره مونږ تاسو ته دا اپیل کوو چې تاسو یاره دوی سره امداد وکړي او چې مونږ دوی له دغه وکړو دا زګۍ برابر کړو. د امید ویلفیر تازه ګرام دا یو کوشش دی چې د داسې یتیمانو آواز تر تاسو در رسوي. ستاسو یوه یوه روپۍ د داسې یتیمانو او کونډو ژوند بدلولی شي. که چېرې مونږ په اخلاص د دوی سره مرسته وکړه نو موز، سونی او اعزاز به نه یوازې سکول ته ستانه شي بلکې د معاشرې بهترین وګړي به ترې جوړ شي.